السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه یم ستاسو ورور خاورین د خاورین وایس یوټیوب چینل سره ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. ملګرو، په نننۍ ویډیو کې به موږ تاسو ته درښیو چې تاسو څرنګه له ویډیو څخه اډیو جوړولی سئ. یعنې که تاسو وغواړئ چې له یوې ویډیو وي تاسو له هغه څخه خالي صرف سونګ راوباسئ، اډیو یې کړئ، نو د دې په باره کې نن موږ ویډیو جوړه کړې ده. ملګرو، د ویډیو تر شروع کېدو له مخه که چیرې تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل خاورین وایس نه وي سبسکرایب کړی، نو مهرباني وکړئ زموږ چینل خاورین وایس سبسکرایب کړئ او د سبسکرایب له څنګه د ګنټۍ نښان باندې کلیک وکړئ او پر آل باندې کلیک وکړئ، ځکه چې نور هم خوندور ویډیو تر تاسو پورې زر تر زر رارسي. او ویډیو در سره لایک کړئ، له ملګرو سره هم شیر کړئ، ځکه چې هغه هم له دې څخه فایده واخلي. نو راځئ د ویډیو پر طرف چې ویډیو وګورو. نو ملګرو، تر ټولو له مخه به تاسو په خپل موبایل کې پلی سټور خلاص کړئ. دا د زه اوس په خپل موبایل کې پلی سټور خلاصوم. کله چې تاسو په موبایل کې پلی سټور خلاص کړئ، په سرچ کې به تاسو ولیکئ کنورټر. دا ګوره CONV دا ما لیکلی دی کنورټر. دا کنورټر چې کله تاسو راواړولی دا به تاسو ډاونلوډ کړئ. په دې کې مختلف قسمه راوړي. ما چې کوم ډاونلوډ کړی دی هغه به زه تاسو ته در ښکاره کړم او د هغه سټینګ به هم زه تاسو ته در وښایم. هغه له ما سره موجوده دی، ما الریډي انسټال کړی دی. تاسو به یې له دې ځای څخه انسټال کړئ، د هغه انټرفیس به هم تاسو ووینئ، هغه ډېر خوندور دی. نو زه پر بیک باندې ځمه، دلته په موبایل کې ګورم دا کنورټر اوس زه خلاصومه. ملګرو، دا کنورټر به تاسو انسټال کړئ. دا اوس ګوره کله چې دا تاسو خلاص کړئ دا انټرفیس به تاسو ته راواوړي. له دې انټرفیس څخه بعد تاسو ورته ګورئ چې دی تاسو ته کم اپشنان درکوي او ډېر خوندور اپشنان دي. په دې کې ویډیو څخه MP3 جوړولی سئ او MP3 کاټولی سئ او ویډیو هم کاټولی سئ. نو په دې کې ملګرو موږ له ویډیو څخه MP3 جوړوو، غواړو چې یوه ګانا یا یو بل سونګ چې کوم وي هغه له ویډیو څخه خالي راباسو، نو موږ به پر ویډیو ټو MP3 باندې کلیک وکړو. دلته اوس راځو یوه ویډیو ګورو او هغه ویډیو به تاسو له مخه موږ له هغه څخه MP3 وباسو، ویډیو به ختم کړو، یعنې چې هغه موږ بیا په MP3 کې لګوو. داسې به کوو. اوس دا یوه ویډیو ده، پر دا باندې ملګرو موږ کلیک وکړو. کله چې پر دا ویډیو باندې تاسو کلیک وکړئ، له دې څخه بعد ملګرو دلته تاسو ته دا انټرفیس راواوړي. دلته د ویډیو نوم او د اډیو نوم او هر څه چې دي دا اوس ویډیو ده ملګرو تاسو اورئ. نو دغه به موږ اوس MP3 کړو. دلته به تاسو پر دا لاندې شنه دغه باندې به کلیک وکړئ. کله چې پر دې باندې تاسو کلیک وکړئ تاسو ته که ایډ راغلی دا ایډ به تاسو کاټ کړئ. له دې څخه بعد ملګرو ګوره د اډیو ځینې جوړه شوله او ډېر زر داسې ده کنورټ شوله. او له دې بعد به بیا ملګرو تاسو بالا دا د سیو نښان چې ورکړی دی، د سیو نښان باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې پر سیو نښان باندې تاسو کلیک وکړئ ستاسو اډیو به جوړه شي او هغه به په ستاسو په فایل منیجر کې چې کوم د اډیو فولډر دی په هغه کې به سیو شي. نو اوس موږ پر بیک باندې ځو او هلته یې ګورو چې اډیو واقعي جوړه سوې ده او که نه ده جوړه سوې. هلته بیا موږ تاسو ته پلی کړو چې مخکې ویډیو وله اوس هغه اډیو ده او که نه ده. دا د اوس موږ موبایل ته راغلو، فایل منیجر به موږ خلاص کړو. کله چې فایل منیجر موږ خلاص کړی مای فایل په نامه باندې به وي یا فایل منیجر ستاسو په موبایل کې وي هغه به تاسو خلاص کړئ. دلته به پر اډیو فولډر باندې کلیک وکړئ، دا اوله اډیو ده. دا اوس ګورم ملګرو هغه اډیو ده، په دې کې تاسو اورېدلی شئ. همدارنګه ملګرو تاسو له ویډیو څخه اډیو ایستلی شئ او اډیو ځینې جوړولی شئ. نو ملګرو کوم ویډیو خوښه شوې ویډیو در سره لایک کړئ او د ملګرو سره هم شیر کړئ. پر لایک باندې ستاسو هېڅ خرچه نه راځي بلکې صرف زموږ حوصله افزایي کېږي. او چینل در سره سبسکرایب کړئ. ما ته راکړئ اجازه تر روانې ویډیو پورې. نور هم پر خدای سپارم. د الله په امان.